نام خداوند یکتا با عرض سلام خدمت شما بیننده های عزیز افغان نیوز با برنامه کاوش خبردار خوش آمدید. در اثر حمله وحشیانه یک عسکر آمریکایی در ولایت قندهار 16 تن از هموطنان بیگانه ما به شهادت رسیده و ده ها تن دیگر زخمی شده. یک عسکر آمریکایی از پایگاه نظامی خوشبنگان بیرون می آید و این عمل وحشیانه را انجام می دهد و دوباره به پایگاه نظامی خود می رود. به همین مناسبت اعضای ولیسی جرگه کشور خواهان محاکمه علنی عسکر آمریکایی مطابق به قوانین افغانستان شدند که این خواستشان از طرف وزارت دفاع آمریکا رد گردید. این موضوع را من مصطفی فیضی را با مهمانان گرامی خود هر یک مولوی شهزاده شاید عضو ولیسی جرگه و شورای عالی صلح افغانستان عاشق الله یعقوب ژورنالیست و محمد حکیم تورسون تحلیلگر مسائل سیاسی و بس میگیریم. مهمانان گرامی سلام بر شما، به برنامه ما خوش آمده. آقای شاهد میخواهیم با شما آغاز کنیم. حادثه وحشیانه قندهار را شما چگونه بس میگیرید که در آن 16 تن از هموطنان قندهاری ما، البته هموطنان بیگناه قندهاری ما کشته شده و ده ها تن دیگر زخمی شدند؟ الحمدلله وحده و الصلاة والسلام على من لا نبی بعد، اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، و بشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبه قالوا انا لله و انا الیه راجعون اولئک علیهم صلوات من ربهم اولئک هم المهتدون صدق الله مولانا العظیم. تاسو تا استاسو د تلویزیون افغان نیوز ټولو درنو کتونکو ته خپل سلامونه ونی کېلی وړاندې کوم. په قندهار کې چې دا وروستۍ کومه غمناک او المناک پیښه رامنځته شوې ده او دې کې زموږ شپاړس کسان بې ګناه افغانان شهادت رسول شوي دي، البته په ډېر وحشیانه او ظالمانه او په ډېرې درندګۍ سره، او څه چې پکې زخمیان دي دغه شهیدانو دپاره د مغفرت او د درجو غوښتونکی یم، او د ورثو دپاره او د ټولو افغانانو دپاره د صبر جمیل غوښتونکی او کورنیو ته تسلیت او تعزیت وایم. بېد شکه چې په افغانستان کې ملکی تلفات رامنځته شوي دي او اکثره په ډېر بې باکۍ سره او په غفلت سره او په تکبر او په غرور سره د افغانانو د حیات او د ژوند قدر یې نه دی کړی، او د دې د وینې هیڅ ارزښت دی ته نشته کوي، نو دغسې پیښې به نه رامنځته کېدلی، کله په کونړ کې، کله په کاپیسا کې، کله په قندهار کې، پکتیا یو ځای بل کې. په هر صورت دا پیښه داسې ده چې د دې هیڅ توجیه نشي کېدلی. د یو طرف نه دغه ساحه کې تشنج نشته، د بل طرف نه دغه کسانو کې هیڅ یو مشکوک قسم نشته. دغه ځای کې داسې یو تحریکونکی کوم حرکت او عمل هم نه دی شوی. دا د یو کس لکه تاسو په خپلو خبرو کې ویل چې د یو امریکایي لخوا، ما په خیال چې دا د یو کس کار کېدی نشي. یو کس څنګه د شپې د خپل مرکز نه وځي او نور پرې نه پوهېږي، او بیا دی څنګه یو یو کیلومتر ساحه کې ځي او د کورونو نه په یو تن باندې هغه خلق راوباسي او بیا یې جمع کوي او بیا یې په شهادت باندې رسوي. دا د یو ګروپ کار دی، دا یو قصدي عمل دی، او د دې په شا چې هر څه پلان او طرح موجودی هغه به وروسته معلومیږي، مګر موږ په ډیر شدت سره د دې غندنه کوو، د دې تقبیح کوو، د دې مذمت کوو، او د ټول په ټولو افغانانو باندې غږ کوو چې افغانان خپل منځ کې متفق شي، متحد شي، او یو بل سره همکاري وکړي او د خارجي قواو نه ځان خلاص کړي. بله آقای شاید، شما گفتین که کار یک شخص نیست، حال اگر کار گروه هم باشد چه فکر میکنید روی چه دلایله اینها دست به همچه عمل وحشیانه زدن و تعداد 16 تن از هموطنان بیگناه ما را اینها به شهادت رساندن؟ زما په نظر دادی دو پارا وست هیست نوا توجیه منگا نشو کوله. این که منگا وایو چه دا انتقام جویی دا، نو انتقام جویی ده غسی ماشومانو نا، اطفالو نا، زنانو نا، یا دا سپینگیرو نا، یا پا کور که پا کورونو که دو شپی دنه نا، ده غسی بخبر خلقو نا، دا هم یو دلیل نشي کېدی. که موږ دا وویو چې دا یو رواني تکلیف لري او دا وویو لیونی دی، نو لیونی دلته څه کوي؟ که دا لیونی وی نو خپل ملګري به یې ویشتلی وی، که دا لیونی وی نو ځان به یې ویشتلی وی، که دا لیونی وی نو یو بل ناوړه حرکت او عمل به یې کړی وی،
نو دا د رواني تکلیف موضوع نه ده. زما په نظر باندې دا کېدلی شي چې یو ګروپ دی او دی هر څه چې هدف و مګر دی د دغسې یو سرنوشت سره مخامخ شو. بله. او وروسته د دې په شا باندې په دې وروستیو کې دا د قرآن عظیم الشان توهین او د هغې سوځونه او دغسې بېګناه خلق په دسته جمع وجل چیز توجیه ونه کړی شي، شاید امریکایان په خپله دې ته لاره جوړوي چې د افغانستان خلک د دوی په خلاف باندې غږ وکړي او دوی ووایي چې زموږ موجودیت نور په افغانستان کې په کار هم نه دی، مؤثر هم نه دی، او دوی د خپلو وتلو دپاره یوه لاره لټوي. که دوی وځي نو اوس هم د دوی دروازې موږ نه دي بند کړي. آقای شاه، در صورتی که امریکا چنین تصمیمی را داشته باشد، پس روی چه دلایل میخواهد با دولت افغانستان پیمان استراتژیک اقدام نماید که در آن مهمترین اصلش ایجاد پایگاه های نظامی در افغانستان میباشد؟ د فایمان مسله خو جدا دلته د دې بیا حضور په دسی شکل نه پاتې کیږي، هغه به ډیر محدودی او په محدود ځایونو کې وي. او دا چې فایمان هم د چې دغه کارونه کوي، زما په خیال چې افغانان فایمان امضا کولو ته هم دې سره تیار نه دي. او دی به افغانان به ونه غواړي چې خارجي قواوې دي د دې په ځمکه باندې په مصالح شکل پاتې شي. البته سیاسي روابط، سفارتی تعلقات، یو بل سره همکاري او متقابل احترام او اعتماد، په دې سلسله کې روابط تامین شي ډېره ښه ده. کنی نظامی قوتونو موجودیت دلته ما په خیال چې دا طرف کمزور کیږي. افغانان به آینده دپاره دې ته تیار نشي چې خارجي قواوې، مصالح ځواکونه هغه په خپله خاوره باندې او د خپل حریم په داخل کې ومني. آقای یعقوب، وکیل صاحب گفتن که خارجی ها به خون افغان ها هیچ ارزش قائل نیستند. چرا چنین است؟ چرا اینها به افغان ها و خون افغان ها هیچ ارزش قائل نیستند و هر آن چیزی که خواستند و هر عمل وحشیانه ای را که خواستند انجام میدن؟ درنو لیدونکو ته سلام په وړاندې کول سره، اول خو زه هم خپل وار سره د دې پیښې په کلکه غندنه کوم او د قربانیانو کورنۍ ته د جمیل صبر غواړم له لوی خدای نه. او په دوم قدم کې راځه دا خبره بل ډول وکړو، مونږ خپل ځان ته ارزښت قائل شوي چې خارجیان مونږ ته ارزښت قائل شي. هدفتان از طرف دولت مردان افغانستان است؟ مونږ خپلو منځو کې خپل خلک وګورئ، مونږ خپل خلک څومره په بېرحمۍ وژل. که د مونږ په خپلو کې جوړ جاړی سوی وای، که مونږ خپله د دې وړتیا درلودلې وای چې په خپل وطن کې مو په خپل کور کې مو امن راوړی وای، نو بیا به بهرنیانو ته هیڅ اړتیا نه. هدفتان از نظام های گذشته است؟ بله، هم دا اوس نه گذشته، نه ډیر گذشته، دا اوس هم ګوري. تاسو مونږ خلک خپلو کې یو بل باندې څه سره کوو؟ تاسو مونږ تاسو هر ورځ اورو د جرم او د جنایت پیښې اورو. همدا اوس مونږ تاسو هر ورځ اورو چې ځینې ډلې د خپلو شخصي ګټو لپاره په یو بل باندې څومره ناروا کوي، څومره ظلم او تیری کوي. نو په دې د دې لپاره چې مونږ خپلو کې یو بل ته ارزښت نه یو قائل، مونږ د خپلو ورونو وینې مونږ ته ارزښت نه لري، نو بهرنیانو ته به د مونږ وینې څه ارزښت ولري؟ یو له بله پلوه رښتیا هم افغانستان اوس په دغه دیرسو کلونو کې نه تنه اوس ډیر بد حالت یا د خپل برخلیک له ډیر بد حالت سره مخ ده. دلته رښتیا هم یو ځل روسان راغله او په ډیره بېرحمانه بڼه یې دلته وینې تویې کړې، خو له هغو نه هم چا پوښتنه ونه کړه. بله، بیا نو وروسته دغه د نورې پیښې مونږ داسې په خپلو سترګو لیدلې. ته خو هم دومره ډیر ځوان نه یې چې دا پیښې دې په سترګو نه وي لیدلې، او لیدونکو هم لیدلې دي. نو اصلي قصه دا ده چې مونږ خپله دې ته زمینه برابره کړې ده چې د یو بل وینې مونږ هم توی کو او په بهرنیانو یې هم توی کو. راځئ دا وګورو، کله چې هغه وخت همدغه بهرنیان راتله ډېرو دغو ښاغلو چیغې وهلې، وایي د مونږ مشورو ته که غوږ کیږدي نو دا به ډېره ښه نتیجه ورکړي. نو که د مونږ ملتیا له دوی سره وي، مونږ به دوی ډېر زر بری ته ورسو. نو په دې کې اصلا تر ډېره د مونږ خپله ګناه ده. مونږ تر اوسه پورې د یو ملت په توګه په دې نه یو توانېدلی چې دنیا ته دا وښیو چې مونږ په ځان باندې د حکومت کولو وړتیا یا توان لرو.
اصل ستونز پدغه جایی کرد. بله. آقای یعقوب، اعضای پلیسی جرگه میخوان که عسکر امریکایی که باعث کشته شدن 16 هموطن بیگناه قنداری ما در قندار شد، اینها را همین شخص باید در حضور مرعی عام علنی به محکمه بکشانند، آن هم مطابق به قوانین افغانستان. تحلیل شما از خواست اعضای پلیسی جرگه افغانستان چی است؟ ده پلیسی جرگه غری باید هم ده دیل پارسی ده ملت استازی دی ده گختنه وکی ده، البته ده خلق گختنه هم ده، خوزه فکر کم ده به عملی نبی ده، زه کسی کچیری عملی وی ده دنیا په هیز نقطه که ده کار نده سوی. پس در صورت که خواست از اینها عملی نشود و نباشد، پس چرا چون این خواست داره اینها از امریکا میکنن؟ نو دوی دیر گختنه نوری هم کرده دی بخپل رئیس جمهور تو چوزل گختنه کرده دی سی بارانیان دل دش پی عملیات نکه اگه کل چاو من را هم دقا سی دیر گختنه نوری هم سوی دی دمونگو گختنه به حال تا خلق اومنی چی مونگ پخپل دی وارتی آول رو چی پزان بانده حکومتو کن پا مخپل هواد که سو لٹنگ اکڑای سو مونگ لیو بل سر گرد زبا پیدا کڑای سو هم داو استش پیگا چو رزی مخ که دا ملی امنیت اعلانو کسی ویزین کسان بارانیانو تا جاسوی پتور نیولی او دا خو بیخی لگوانو پا دی بانده تو دنیا پیگی کلسی پیو مملکت کی کورنی جگڑا نخلی او یو تیداد خلق زی لخ هواد نکڑکی گی او بیا بیر تا ماغ دلی واک ترسی گی تبیده سی ده کربه واد گختنه با پاپام کنیسی. تشکر. آقای ترسان، اعضای پلیسی جرگه گفتند که کاسه صبر مردم افغانستان دیگر لبریز شده است. حال توان اینجا مطرح می شود که آیا واقعا کاسه صبر مردم افغانستان با همچو اعماله که خارجی ها در افغانستان بخصوص امریکایی ها انجام میدن کاسه صبرشان لبریز شده، و اگر لبریز شده علتش در چی است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت شما و مهمانان نهایت ارجمند و همچنان کارکنان تلویزیون افغان و بیننده های نهایت عزیز. خب پیش از اینکه من به سوال شما جواب بگویم، من میخواهم که روی یکی دو مسئله که یک مکس داشته باشم. ببینین، به ارتباط امی سرباز کامروز برآمده و در حدود 17 نفر هموطن ما رو شما را به شهادت رسانده و یک تعداد هم زخمی کرده، این انگیزه سیاسی هم داره. او به این مفهوم است که انتخابات ریاست جمهوری در ایالات متحده امریکا بران داخته شده و در اونجا هم جمهوری خواه ها هستن هم دموکرات ها، هر کدام از اونا می خواهند که چطور بتانن به سر قدرت برسن و ذهنیت مردم خود متوجه و یا افکار عمومی را متوجه خود بسازن. این ممکن توسط جمهوری خواه ها بران داخته شده باشه به نظر من، تا باعث بدنامی و یا ناکامی دموکرات ها صورت بپذیرد. پس خون مردم افغانستان اینها من حیث وسیله برنده شدن انتخابات خود استفاده شده. شما اجازه بدین مثلا از این مسئله هم مهم ببینید که در وطن ما متاسفانه که نه دولت مردای ما نه حکومت ما، خب در مجموع نه حکومت ما نه پارلمان ما چنین توانمندی را و یا این جرأت پیدا کردند که حداقل به مثابه یک افغان، به مثابه نماینده های مردم، به مثابه یک حکومت، حداقل در دفاع از مردم خود، از کشور خود قرار بگیرند و با از حینمی اعمال خارجی ها جلوگیری بکنند که متاسفانه تا حکنون نکردند. باز هم یک چند نفر یک کمیسیون ویژه را ایجاد میکنن و بازم مانند سایر کمیسیون ها میره به باد فنا و نتایجش هم صفر است. این یک مسئله است. و دیگه هی که زمانی که یک سرباز میبرایه و مسئله و او را میگن که تکلیف روانی داشت، خب به هر صورتش ولو آدم سالم بوده باشه و وام از طرف شب، طبیع است که از قراول مبره و اوجه سرباز ها هست، پیره هست، دگر ها هستن که او به هیچ وجه بر از اونا اجازه نمیته که از سایه خود برای و باز بره به یک قریه در خانه های مردم داخل شه و یک تعداد بکشن، به قتل برسانن، شهید بکنن و دوباره پس بین به قراول داخل شوند که هم اصلا هیچ امکان نداره. پس آقای ترسون، شما به یقین هستین که
این عمل وحشیانه عسکر آمریکایی در هماهنگی با مقامات بلندپایه نظامی آمریکا در افغانستان صورت گرفت؟ من فقط مطمئنن گفتم که چون انتخابات است در اونجا. حال ما هم میبینیم در اینجا دولت مردای ما شخصا آقای کرزی هم بلند پروازی هایی را دارن، دمی روزا همه روز به حساب با سرنوشت از این کشور بازی کردن. آقای دوستان اگر مشخصا سر جواب برمانین که کاسه صبر مردم افغانستان به گفته اعضای ولسی جرگ است لبرز شده با همچون اعمالی که خارجی ها در افغانستان انجام میدن، آیا واقعا چنین است؟ ببینن من میخوایم که سر از این مسئله هم ببین که واقعا مردم ما هم از خارجی ها کاسه صبرشان لبرز شده، هم از عمل کردهای دولت که چی قوای مقننه است، چی قوای قضایه است و چی قوای اجرایی است، در مجموع کاسه صبر مردم لبریز شده به این مفهومه که هیچ کس تا حق نون از خون مردم دفاع نکردن، از حق مردم دفاع نکردن و این بار اول هم نبوده، چندین بار عروسی های مردم بمبارد کردن و صرف یک کمیسیون ایجاد شد و رفت، تا حکنون نتایجش ما ندیدیم. تشکر آقای ترسون. آقای شاید، آقای ترسون گفتن که دولت افغانستان و نه تنها دولت افغانستان، همچنان ولسی جرگه افغانستان تا به حال جرأت را پیدا نکرده است که از خون مردم افغانستان اینها دفاع کنند. آیا واقعا ولسی جرگه افغانستان و تمام دولت افغانستان چون این جرأت را ندارد و یا خیر؟ ولسی جرگه هم د افغانستان د دولت یو جز دی او د افغانستان د خلقو نمایندگان دی، او دلته چې کوم ستونزې شته دی هغه یقینا ولسی جرګې ته هم شته، او د ننه په داخل د ولسی جرګه کې هم مشکلات وو، مګر په داسې مسایلو کې چې بېګنا افغانان دي وجلی کېږي ولسی جرګه دې متفق نه وي، هغوی دې غږ نه یې کړی، هغوی دې احتجاج نه یې کړی، هغوی دې هغه رسیدگی نه کړی، آواز دې نه اوچت کړی، داسې مورید نشته. پس نتیجه احتجاجات، آوازها و بالاخره تحقیقات شما چی بوده؟ این بار نخست نیست که خارجی ها در افغانستان چنین عمل را انجام دادن. زمنگ غختنی خامشه داوی چه دغس مجرمین، جنایتکار، قاتلین د افغانانو هغه دې محاکمه شي. همدا خبره بیرته کیږي چې دی په داخل د افغانستان کې دې محاکمه ممکن نه ده. ولی ممکن نه ده؟ موږ ته یو خبره کیږي چې یو معاهده دی سره شوی ده ډاکټر عبدالله د وزارت خارجه په وخت کې، چې دی ته مسؤلیت قضایی ورکړی دی. کله چې دغه معاهده ولسی جرګې ته رالی، څلور شپږ معاهده وې، بین المللی یا معاهدات بین الدول، په هغې کې دغه معاهده ولسی جرګې په ډېر په قاطی اکثریت سره یا بالاتفاق هغه رد کړله او ویل چې موږ هیڅ یو خارجي ته په خپل ځمکه د دغسې عملیاتو اجازه نه ورکوو. بل دغه معاهده چې کوم څه وخت کې شوې ده او وروسته بیا قانون اساسي تصویب شوی او ولسی جرګه راغلی او دغه معاهده تایید شوي نه دي، هغه رد شوي دي، هغې هیڅ حقوقي او قانوني اعتبار نه لري. ولی ناتو و اعضای خارجی ها در افغانستان هنوز هم میگن ما پابند به موافقتنامه 2003 هستیم. خب من عرض وکړه چې ولسی جرګې رد کړله، او تاسو خپل قانون اساسي کې وګورئ چې ټول معاهدات چې هغه کله د حکومت لخوا کېږي د حکومت سره، ولسی جرګه صلاحیت لري، حق لري، دا هغوی صلاحیت دی چې یا دا رد کړي یا یې تایید کړي. دغه معاهده یې رد کړې ده او د ولسی جرګې په راتلو یا د قانون اساسي د جوړېدو سره سم دغه معاهدات پاتې نه دي. د بل پلوه اوس دا وخت هم نه دی چې موږ ووایو چې په دې باندې څوک خپه دی او څوک خپه نه دی. د رئیس جمهور نه رانیولې که رئیس جمهور دی، یعنې ریاست جمهوري مقام دی، که دا ولسی جرګه ده، که مشرانو جرګه ده، که شورای علما ده، که د سولې شورا ده، که قضا ده، او که زموږ اجرائیه ده، حقوق بشر دی، کمیسون دی، او یا ټول افغانان په مجموع کې هغه په دغه پیښه ټول په کلکه غندي او ټول د دې په خلاف احتجاج کوي، نفرت کوي، او که ضرورت شي نو ټول افغانان به په یو تصمیم باندې غږ کوي. دا هم زه یو عرض کومه چې د افغانستان مسله اوس تاسو ګورئ چې صرف افغاني پاتې نه ده، افغانستان کې اوس د څلویښتو ملکونو قواوې موجودې دي. دلته داسې په سادګۍ باندې چې یو کمیسون به غږ وکړي یا یو عالم به غږ وکړي یا یو کس به آواز اوچت کړي او یا د یو کلي خلک به احتجاج وکړي او دوی به د دغسې فجایعو مخه ونیسي. ضرورت ته دی چې افغانان په داخل کې دي که په خارج کې دي، که هغه په دولت کې دي که د دولت نه بهر دي،
دخ او کزوانان دی دا ټول په یو غږ باندې وای چې دا لمن سره ظلم دی. د دې ظلم لس کاله وشو. افغانستان خلق صابر خلق دی او سلی وکړه چې دلته به نظام ریشي، امنیت به ریشي، انکشاف به ریشي او موږ به د یو مستقل حکومت خاوندان شو. کله چې مایوسی ورځ په ورځ باندې زیاتیږي، بی د شکه چې د افغانستان ټول قومونه، د افغانستان علما، د افغانستان حکومت او ملت، دولت او ملت په مجموع کې دا به شریک تصمیم نیسی او د خارجیانو د دغه سیمال مخبه نیسی. آقای شاهد، چه زمانه مردم افغانستان و دولت افغانستان با هم یک جا اینها تصمیم خواهد گرفتن؟ با در نظر داشته 10 سالی که گذشت و خارجی ها در افغانستان هر نوع فجایعی که خواستن انجام دادن. افسوس داده چه لکه مخکې چې زما د ورور خبره وکړه، په ځای خبره و چې که یو طرف ته مونږ خارجیان مونږ وجنی او بل طرف ته وګوره چې په داخل کې هم داسې په بیرحمۍ باندې مونږ وجلی کې. تاسو وګورئ دغه پیښه چې په پنجوایي کې شوې ده، ټول افغانانو ته یو ټکان ورکړی دی، زړونه یې دردېدلی دي او خلک، حتی د خلقو خوب ورک شوی دی، ډوډۍ په اطمینان نشي خوړلی چې دا څه رقم چل چې زموږ ماشوم په سترګو کې او په خوله کې ویشتلی کېږي او زموږ بچي یا زموږ زنانه خویندې او میندې او یا هغه په خپلو بسترو کې بې خبره د غفلت په حالت کې هغه وجلی کېږي او د هغې پاتحې ته خلک ور روان دي، غمدردۍ ته خلک ور روان دي، تسلیت ته پار روان دي، د شتو امکاناتو نه کوشش کوي چې هغوی سره یو کومک وشي. په لار کې ورته نور خلک ناست دي، هغه ډزوي او تاسو به اورېدلی چې یو پولیس هم پاکې یعنی شهید شوی دی. دا څو د افسوس خبره ده. آقای یعقوب، خواست را که ولیسی جرگای افغانستان از آمریکا داشت، آن همین که از کره را که باعث کشته شدن 16 تن از هموطنان بیگناه ما در قندهار شده بودن و از باعث زخمی شدن 10 تن دیگر نیز گردیده بود، این را گفته بودن مطابق به قوانین افغانستان و علنی محاکمه کند، که خواستشان از طرف وزارت دفاع آمریکا رد گردید. حال سوال اینجا مطرح می شود، پیامد رد خواست ولیسی جرگای افغانستان چه خواهد بود؟ اول خو دا باید وایم چې نن په خپله د امریکې د دفاع وزیر ویلی دی چې ښایي دغه سرتیری اعدام سي د دوی د قوانینو له مخې. نو د افغانانو ډېرې غوښتنې نورې هم نه دي چا منلې. راځئ دا دواړو مېلمنو ته په درناوي سره زه یو بل ډول نظر لرم، او هغه دا ده چې دا موضوع تر ډېرې جرمي او جنایي بڼه لري، نه سیاسي. فرمای دا ځکه چې جرم یو پرت کړی ده، جرم یا هم شاید صاحب وایي ښایي ډېرو کړی وي، ولې دا تر ډېره رواني جنایي بڼه لري او په همدغو پولو کې باید وڅېړل شي. آیا امکان دارد که یک عسکر امریکایی شبانگام از فرقه خود بیرون شود و تعداد از هموطنان ما را بکشد بدون هماهنگی با مقامات بلندپایه؟ دا شی شنیده، دا شنیده. هغه چاسې عربي ښوونځی ویلی وي هغه په دې خبره پوهېږي. موږ د عربي ښوونځي زده کوونکي به د شپې ناوخته یا هم سهار وختي له دیوال ناوختل تښتېدل به، یعنی دا ناشونې نه ده. یو شی درته وایم چې د وسلې ویستل له قطعې نه دا خپل شرایط لري. یا باید یو څوک پیرهدار وي چې هغه وسله ولري، یا باید په غزمه لاړ شي چې هغه وسله له ځان سره ولري، یا باید د عملیاتو لپاره لاړ شي چې هغه وسله ولري، یا هم باید قتال یو ځای نه بل ځای ته په حرکت کې وي کنه، له یو ځای نه بل ځای ته لاړ شي نو وسلې باید د ځان سره ولري. دا په خپله د سوال یا د پوښتنې وړ موضوع ده. هغه چا چې دغه سرتیری، دغه ډول سرتیری استخدام کړی ده، د دوی قومندانان، دوی باید په دې باندې پلټنه کړې وای چې دغه سرتیری په پخوا کې څه کړی دي. د دوی پوځیان اتمن باید په دې پوه شي چې د دوی سرتیری څه ډول خصلتونه لري. د پخوانی شوروي دلته پوځیان راولېږل، خپله د دوی حکومت پرېکړه وکړه، دلته پوځیان راغله او هغه جنایتونه لوی چانه پټ نه دي چې دوی وکړه دلته. خو کله چې بیا په دا نویو ماتیو مکلونو کې ځینې افغانان شوروي ته تلل، هلته ځینې خلکو دوی ته بد ویل، هلته ځینې خلکو دوی ته سپکې سپورې کولې، وایي د موږ پوځیان هلته مړه شوي دي. نو بابا دا خو موږ نه و راوښتو، خو تاسې رالېږلي وه کنه. دغلته هم دغه یو د غبرګون مسله هم ده. دغه پوځیان چې دلته راځي، دوی په ذهن کې د افغانستان یو کابوس ده،
دلته وای چې دلته دا مرګ ده او یو بل ناوړه پوهاوی هم چې ده له بده مرغه دا په غټه کچه هم ده. هالبروک چې د افغانستان او پاکستان لپاره د امریکایي استازی و هغه ویلو ویلې هر پښتون طالب ده. نو ګوري او دغه راز دغه ایډیما چې دلته ځینې کسانو دلته د زندان اجازه هم ورکړې وه په هغه باندې هم ټول پوهېږي. ایډیما یو چاته ویلي و ویل ما اویا تنه طالبان مړه کړی ویل ته څه پوه چې دا اویا تنه طالبان وایي پښتو غږېدل. نو ګوره دا د دوی په د افغانانو په اړه دا یو ناوړه پوهاوی ده چې دوی ته ورکړ شوی ده. دغه ورځ پخپله د امریکایي پوځیانو لپاره دا اجازه نه وه چې ښځینه دي دوی هلته ښځې سرتیري افسر د دوی په پوځ کې ښځینه سرتیري دي د خدمت په دوام کې دغه ولري ماشوم دې نړۍ ته راوړي. مګر دغه ښځینه سرتیري هم د دې لپاره چې د افغانستان له جګړې نه لږ ځان ګوښه کړي اوس اجازه ورکړې ده. بیخي ډېرې بیرته تللې دي په همدې پلمس یو څه موده ځان له دې جای نه ګوښه کړي. یعنی دغه یو ډول دغه سرتیرو لپاره دا یو جرمي مسله ده یو جنایي مسله ده. زه فکر نه کوم وابه به هغه چا باندې وي چې که چیرې دا په ثبوت شي چې ده د سیاسي ګټو لپاره دلته د خلکو وینې تویې کړې دي ښایي دا جواب به دوی ته ستونزمن وي. آقای یعقوب، حال که فیصله یا خواست ولسی جرگه افغانستان از طرف وزارت دفاع آمریکا رد شده است، این عمل کرده چه اندازه تاثیر سو بالای اتوریته دولت افغانستان بخصوص ولسی جرگه افغانستان داشته میتونند؟ ما مخ کیم ویل بخپل ولسمشر حتی په زړاو باندې ویل دي کنه چې خارجان دې د شپې عملیات نه کوي. تر اوسه د افغانانو خوارانو غوښتنه ته چا ځواب نه دی ویلی. یوې غوښتنه ته یې نه دی ویلی ښایي دې ته یې هم څوک ونه ویلی شي. خو زما غوښتنه دا نه ده د ټولو ښاغلونه چې خلک دې ولسي اغه دغه مقاومت ته راوبولي خلکو ته یعنی دا د خلکو حق بس اعتراض وکي. خو خلک د توپ خولې ته د مرمۍ خولې ته نه ورکي. خلک د پدې نه لمسی ما ولیدل چې په تیر ولسی جرګې یو غړي د جهاد دغه وکړه مګر دی خپل هغه تر اوسه پورې هلته ناست په هغه ولسی جرګه کې ښایي د اداري پلاوی غړی هم ده په هغه د قرآن سوزونې په اړه. نو دا اصلا ځینې ډلې نورې هم شته ده چې خلک فقط یوازې همدې ته ناست دي چې کومه پېښه راشي تر څو دوی خپله سیاسي ګټه وکړي او خلک د مرمیو خولې ته ورکړي. البته دا د خلکو حق ده. نننۍ نړۍ تاسو ولیدل په عربي نړۍ کې په مصر کې خلکو په ساړه مقاومت باندې نه په چار ډزو کې حکومت چپک یعنی دا د خلکو حق ده. زه دا نه وایم خلک د اعتراض وکړي خو زه به هېڅکله دا ونه منم چې خلک د په تس لاس باندې راووځي د مرمیو خولې ته د خلکو به بچیان ورکړي او سرکونه د په وینو باندې ورنګوي. زه د دې سره هېڅکله موافق نه یم. تشکر تورسن صاحب. از دید شما مسئول این همه بدبختی های و اعمال وحشیانه آمریکایی ها در افغانستان کی است؟ مردم افغانستان، دولت افغانستان و یا معاهده یا توافقنامه سال 2003؟ ببینین در سال 2003 کسی که توافقنامه را که امضا کردن که وزیر خارجه وقت و وزیر داخله که در او وقت و زمان وزیر خارجه آقای دکتر عبدالله بود و وزیر داخله آقای قانونی که اینا امضا کردن و برای ناتو و کشور امریکا براعت دادن که اونا میتونن هر کار را که انجام بتن. این مسائل زندان است، عملیات های شبنگام است و تلاشی های خودسرانه توسط از اونا چنین موافقنامه به امضا رسیده که خود یک انگیزه هست که باعث چنین حرکات نیروهای خارجی در افغانستان شده. و از یک طرف آقای کرزی هم امی که میگن از به حساب خواب گرگ است که روبا با باغ مدره و دولت ما و آقای کرزی هم سیاست های بسیار نادرست داشتن در ارتباط با خارجی ها و هیچ وقت نتانستن از ملت و مردم خود دفاع بکنن. شجاعانه، مردانه و مردم به کلی فراموش کردن و صرف باز اوقات تمثیل میکنن به مسابه قهرمان خود جلوه میتن در حال که بازی ها را مردم هم میفهمن. مردم افغانستان و مردم دیروز نیست. هر کدام از اونا دیپلمای سرخ به جیب خود دارن او به این مفهومه که تجربه 35 سال دارن. دیگه ببینن در ارتباط با اینمی خارجی ها چی ضرور است که آقای کرزی هر بار خود با امریکایی ها هر بار خود با
با ناتو خودم مواجه میسازم بیوده. شما ببینید این چانس را که بر آقای کرزی میسر بود که هم از لحاظ سیاسی، هم از لحاظ نظامی، هم از لحاظ اقتصادی در تاریخ جهان، نه تنها در افغانستان، در تاریخ جهان تکرار نشده و بارسانی تکرار نمیشه، ولی خودشان با غفلت و فقط و فقط با مصلحت ها و یک شرکت سامی را ایجاد کردن و یک چهار نفر در اطراف خود آوردن و جمع کردن به مسابه از این که من یک دولت هستم و نمایندگی از مردم افغانستان میکنم، در حالی که این را خودش هم میفهمه، اعضای کابینش هم یک تعدادش که میفهمه، در پارلمان هم این را هم میفهمه که هیچ کدام از اینا نمیتونن. ما در مجموع تماما اعضای پارلمان هم نمیگم و تماما اعضای کابینه را، ممکن یک تعداد انسانهای بسیار پاک و درسته که برای مردم و کشور خود میاندیشن و یک تعداد ممکن در پارلمان هم موجود باشن که برای کشور و مردم خود میاندیشن، ولی هیچ کدام از اینا واقعا در صورت کل بر خاطر منافع کشور خود نمیاندیشیدن و نمیاندیشن. ایج غفلت از آقای کرزی هم بوده که باعث شده که امروز ایران در اینجا دست درازی داره. باز همی میره دوست برادر نمیفهمم تربیون در اختیار ایران قرار داده تا امریکا را بکوبه، او طرف پاکستان برادر میگه دوست، او همه روز توپ میزد و او گفت که در صحبتهای خود که ما آرزوی از ایران ندارم که مردم پاکستان کشته شوه، اگر افغان کشته میشه بلا ده پسش که پاکستانی کشته نشه، اگر امریکایی است در اینجا یک نفر که کشته میشه دست پای آقای کرزی لرزه میگیره، ولی اینجا که افغان همه روز کشته میشه. این خب بار اول نیست، اینمی که در سرکا و جاده ها هم میره موترها و اجازه نمیتن و زمانی که نزدیک میشه او را فیر میکنن، فامیلا را کشتن، طفلا را کشتن، جنایت کردن. اینا هم ناتو هم امریکا و این کلگی از این مربوط میشه به دولت مردای ما و به شخص آقای کرزی که خون هر قطره خون از این ملت جاوگوش فقط آقای کرزی است. شاید صاحب، حال که خواست شما از طرف وزارت دفاع امریکا رد شده، گام های بعدی شما در مقابل این اعمال وحشیانه عساکر امریکایی و ناتو در افغانستان چی می باشد؟ اون داد ما به نظر در جنایت در تمرود و در طغیان آخری سرحد ده چه تا در چا پا ملکی و بیا در آقا پا کور که و بیا در شپی و در آقا بچی در آقا پا بیستره که پا شهادت رسایی و بیا در آقا ملت غختنه که آقا در ولسی جرگی ده و که آقا در نور و نهادونو دا اغیط هم تقویق ننیسه اوائی چه تاسو حق نلره چه پا محل د جرم که یا پا غمل که یا دا اغیط قوانین و مطابق تاسو یا مجرم محاکمه که دا اولسی جرگه با خپلی غختنه تا ادامه ورکه یا دا چه نه عملی که گی نو اولسی جرگه حق لدی چه خپلو مجالیسو که هم خپل یو څه بحث نه بعد یو تصویب وکړي او د خپلو علماو د خپلو قومونو د خپلو ولسونو د خپل حکومت او د خلقو سره به په شریکه باندې تصمیم نیسي. زه له ولسي جرګه تصمیم شما چه خواهد بود آقای شاید؟ نو شاید زه خود زه په دې نظر یم چې که یو ملت څوک کمزور حکومت کمزورې وګڼي دا کېدلی شي، حکومت کمزورې وګڼي دا کېدلی شي، امنیتي ځواکونه کمزورې وګڼي، مگر که څوک دا اشتباه کوي چې یو ملت کمزوره ګڼي، یو ملت ضعیفه ګڼي او بیا د افغانانو غوندې یو تاریخي ملت، نو دا اشتباه ده. تاسو ګورئ دا لس کالم چې زموږ خلکو صبر وکړ دی په دې خاطر وکړه چې تیر واقعات یې لیدلي وو، بې اتفاقي لیدلې وه، جنګونه یې لیدلي وو، قتلونه یې لیدلي وو، ناامني لیدلې وه. فکر یې دا و چې دا مسئله اوس جامعه جهانی ته در 10 سالی که گذشت اینها همچنان به جنایت خود در افغانستان به مانند گذشته ها ادامه داره. ما هم دا ویلی چې کله په مین باندې زور راځي، فشار راځي، هغه انفلاق کوي. په دې د قوم مثال د غلوی مین دی چې په وړو وړو وسایتو باندې انفلاق نه کوي، مگر کله چې پاغي باندې هر څومره زیات فشار راشي هغه انفلاق کوي. دا فشار په دې قوم زیات شوی دی
او دا به طبعاً انفلاخ کوي او چې کله دا قوم را اوچتیږي دا به بیا دغه یو کس پتونی چې د ولسی جرګې د منځ نه غږ کړی دی، دا به د افغانستان د علماو فتوی، دا به د افغانستان د حکومت فیصله، دا به دولت فیصله، او دوی به په خپله ځمکه باندې هیڅ نوه جنایتکار ته نور اجازه ورنه کړي، یو قاتل ته، صفاک ته، یو وحشي ته، یو درینده ته چې هغه د افغانانو وینه په دغسې شکل باندې توی کړي. بله آقای شاهد، چی فکر میکنید حادثه قندهار با حادثه قرآنسوزی بگرام آیا با هم رابطه دارد و خیر؟ زه دا فکر نکومه چی یو طرف تا دی دست جنایت وشی ملت خلاف دغسی و احتجاج وکی او آقا دی بیا تلل یو داس جنایت تلا سوگد کی چی بیا دا ملت وازمایی چی دی از منگ پا مقابل که سکی. خو هر مشکل چی پیدا دی سید چې منګه اوس توجیه وکاو، زه هیڅ کله د ورونو دا توجیه نه منم چې دا سپاسکری سیستم کې کېدل شي او دا سه احتمال لري او دا کېدل شي چې یو کس دغه سه وتختی او یا اوزی او خلق د دروازه د هر چا دروازه دی وټکه یو غد رو بس یو غد وجنی، دا د دې لپاره توجیه نشي کېدل، دا ممکن نه ده، دا هیڅ جواز نه لري او د دې لپاره هیڅ افغان اغه جواز نشي ورکوله نو له توجیه کولای شي او نه داسې چې دغه جنایت ضعیف وخی د از ما په خیال چې نشي. بله آقای شاید شما گفتن که ما فیصله 2003 را رد کردیم با اکثرت آرا، یعنی منسوخ شد، ولی باز هم مقامات آمریکایی تاکید به فیصله 2003 میکند. در صورتی که مقامات آمریکایی و جامعه جهانی فیصله های شما را به خصوص پارلمان کشور اینها اعتنای نداشته باشد، آیا مشروعیت پارلمان کشور زیر سوال نمیرد که خواستا و بالاخره فیصله هایی که اینها میکرد از طرف کشورهای خارجی پذیرفته نمی شود گانها در افغانستان حضور نظامی دارد؟ خارجیانو تا خو ایواز پارلمان مطرح نده، پا مجموع که در افغانستان دولت به. که در افغانستان چه پارلمان هم در افغانستان در دولت یو جز ده یو روکن ده، که اغیی در افغانستان دولت تا و در مشروعیت تا و در افغانستان نافذه قوانینو تا او در افغانستان انعناتو تا و در افغانستان فرهنگ تا او در افغانستان دغه مظلوم قوم تا ده اعتناو نکی، نو بیا با طول افغانستان حکومت با در سوال لاندی رازی بیا، یواز شورا نه، در افغانستان دولت با بیا در سوال لاندی رازی، چه اغا دولت چه تاسو لس کالا داغه د جوړېدو د پاره چغې وهلې پیسې مورکولې دلته مزواکونه او تاسو په خپل هغه دولت خپل خلقو ته خپل ملت ته به اعتبار کوي جهان ته به اعتبار کوي به اعتماد کوي، نو بیا به دا دولت په خپل د دې پوړاندې مشروعیت ونه. تشکر یعقوب صاحب. حامد کرزی یادسه قندهار و حادثه نابخشیدنی عنوان کرده است، این بار نخست نیست که رئیس جمهور حامد کرزی چون این حرف را زده، بلکه در گذشته ها در مقابل همچو جنایتشان اینها همچو حرف را زده. حال سوال اینجا مطرح می شود که چرا رئیس جمهور حامد کرزی هر بار سخنهای تکراری را باز هم تکرار می کند؟ نور سبنه یه ور سره زکبا بیا هم در تکراری خبری که یه آیا رئیس جمهور حامد کرزی نمایندگی از مردم افغانستان کرده نمی تاند؟ به شک چې رئیس جمهور د افغانستان ده، خو دلته یو ستونزه بله هم سته، هغه دا ده چې په یو باندې 2000 کال کې کله چې د نیویارک سوداګریز مرکز وویستل سو، نو دلته ملګرو ملتو افغانستان د یو متجاوز یا یرغلګر تیرګر هیواد تیر کوونکي هیواد په توګه وپیژانده، دلته د دوی پوځونه راغله په داسې حال کې د همدې پرېکړه له مخې او د افغانستان خپلواکي محدوده سوه، چې له بده مرغه هماغه حالت لا هم په ملګرو ملتو کې سته، یعنی افغانستان لا هم له هغه حالته نه ده راوتلی چې دا په خپله یو خنډ ده. او بله دا چې سره له دې چې هغه چا چې دوی تور په پورې کړی و هغه دلته هم راونه ووت، هغه بل چیرې راووت، د هغه سر له بل ځای راووت او مالته ټول دنیا په پوهېږي چې چیرې و. خو بل قیمت یا بیه خوار افغان ولس ورکړه، تا چه زمان مردم افغانستان نقص و یا تاوان کسی را که امریکا در جستجوش بود افغان ها باید بپردازد؟
نو دا بیا هم ما خپل پخوانی خبره تر اگرزم تر هغه زمانی پوری چې افغانان په خپل کې سره یو خل نه شي تر هغه زمانی چې افغانان دنیا ته دا ونه خي چې مونږ د دې وړتیا لرو چې په ځان حکومت وکړو. زه هیله من یم چې راتلونکي ټاکنې به دغه پریکړه باید وکړي. ملت باید داسې یو چا تر په شاوخوا راټول شي چې هغه د دغه قوم د دغه ملت غوښتنې په رښتینې توګه انعکاس کړی شي. نو ولسمشر خوار خو څو ځله هم دا غوښتنې کړي دي، حتی داسې هم یو وخت ویلی شي که چیرې دوی زموږ غوښتنې ونه مني دوی به د یو تېری کوونکي په توګه باندې وپېژندل شي په یوه عامه غونډه کې وه. خو دا غوښتنې چندان چا غوږ نه ده په ګرولی، ځکه دلته هغه قانوني موانع دي. یو خو هغه ده چې هغه د 2003 کال توافقنامه ده، بل همدغه د ملګرو ملتو چې منشور ده چې افغانستان د یو تیریګر هیواد په توګه پیژندلی ده، بل دمونږ خپلې ستونزې دي. او راله دی ته چې وایي چې د ولسي جرګې پرېکړه که بهرنیان ونه مني، ولسي جرګې یو سړی یو وزیر د نه د باور رای واخیسته، خو درې کاله هغه په خپله چوکۍ باندې ناست و. نر غوندې هغه خپل درې کاله سم دم پوره کړه. چا ورته ونه ویلی چې سړی ته خو غیر قانوني یې، په یوازې خپله ولسي جرګې دی ناقانونه پېژندلی، ولې بل چا دی ناقانونه نه و پېژندلی؟ هغه خپله موده یې پوره کړه. او بله دا چې دغه زه هېڅکله هم دا نه غواړم چې دا توجیه کړم. دا یو جنایت و، دا د یو جنایت په توګه ثبت شوی په تاریخ کې ده. خو دا یوازې جنایت ده، دا د دین د ځینو کسانو ښایي دې ته به ځینې کسان خوشحاله هم وي، خصوصا په تېره هغه کسان چې په پخوا کې جرم و جنایت کړی ده او له انتقالي عدالت نه په تیښته کې دي، دوی به نو داسې ګړي چې ښه ده چې نور بهرنیان هم راشي، ځکه که له موږ نه چا پوښتنه کوله نو موږ ورته وایي چې دغه د دغو خلکو هم دلته جنایت وکړه، دوی هم باید راکش شي. بېرته راځم د تاسو پوښتنې ته چې ولسمشر کرزي څو ځله دا غوښتنې کړي دي، ولې دی بله چاره هم نه لري؟ دا د لاسونه هم تړلی دی، دی غریب هم دغه عقده لري چې دغه لس کاله کې دی د یوه رښتینی واکمن ولسمشر په توګه باندې مطرح ناسو. آقای تورسون، آمریکا خود حامی حقوق بشر در جهان میداند، آیا این عمل کرده وحشیانه ی ساکر آمریکایی در افغانستان خود نقص 100% حقوق بشر در افغانستان نیست یا خیر؟ ببینین، طبیعی است که این نقض حقوق بشر است و در پالوی از این خود از یک جنایت است و هیچ جنایت نابخشیدنی، چنانچه جناب یعقوب صاحب چندین مرتبه گفتند که این مسئله جنایی است. این جنایی سیاسی هر چیز است، ولی مردم کشور ما قربانی شد، قربانی میشه. متاسفانه در تمام کره زمین خب سر حقوق بشر صحبت میشه و در کشورهای عقب مانده مثل افغانستان هر قدر مردم بیگناه و بیدفاع ما کشته میشن و پایمال میشن حقوقشان، اینا را کس جمع بشر حساب نکردن و حساب هم نمیکنن. و چون ما در اینجا دیگه بی سرپوش از افغانستان سرپوش ندارن، چنانچه دوست با اشاره کردن که چاره نداره آقای کرزی، کسی که میگه هر کسی که گریزد ز خراجات شاه بارکش غول بیابان باشد، هر کسی که از ملت فاصله گرفت، از مردم فاصله گرفت، جزایش مثل آقای کرزی است که امروز مردم هم ازش فاصله گرفتن، جامعه بین المللی هم ازش فاصله گرفتن، چون نتوانست توازن با جامعه بین المللی هم حفظ بکنه، با مردم افغانستان هم حفظ بکنه، از حقوق مردم افغانستان هم دفاع نتانست کرد. و در پالی ازی ای تنها ای رقم جنایت نیست، جنایت های دیگه توسط خود حکومت دارای ما صورت میگیره. همه روز تجاوز بالای ناموزشان، تجاوز بالای زمینشان، تجاوز چور، چپاول، غارت. ای و در پالی ازی کی دفاع کرد؟
کسی که مردم ملت ما رفتن با پای صندوقای رای به خاطر از اینکه حداقل یک حمایتگر داشته باشن که از حقوقشان دفاع بکنن، ولی آقای کرزی نه تنها که دفاع نکردن بلکه حقوقشان هم پامال کردن. دیگه ای که ببینین امروز آقای کرزی بازم با سرنوشت از این مردم بازی کرده میره، چنانچه در ابتدا من هم یک اشاره بسیار کوتاهی داشتم. او به این مفهومه که آنقدر بلند پروازی ها در مقابل ایالات متحده امریکا میکنه، بخصوص در فعلا که چون انتخابات است و جمهوری خواه ها آقای کرزی حمایت کردن و حمایت میکنن. تا هکنون با اونمون نسبت که دموکرات ها را دزانو ساخته باشه در افغانستان به این مفهومه که ناکام جلوه بده. میخوایم امی یک نکته رو تکمیل بکنم که ناکام جلوه بده، با او خاطر چون این عملکردهای نادرست میکنه، در حالی که ایالات متحده امریکا اگر جمهوری خواه یا دموکرات ها اونا منافع کشور خود مدن نظر میگیرن. شاهزاده صاحب بفرمایید. ما یو ارز کوو چې په امریکا کې چې کومه حادثه رامنځته شوې وه، هغه یو تروریستي حادثه وه، هیڅکله د افغانستان د حکومت لخوا یا د افغانستان د یو قانوني ادارې لخوا دا کار نه دی شوی. او تاسو موږ کته چې تر اوسه پورې هیڅ یو افغان چا نه دی پیدا کړی چې په دغه حادثه کې د لاس ولري. دی که د خپل عملې دپاره بانه جوړه کړي په عراق په دې بانه عمله وکړله چې هلته کیمیاوي سلاګانې دي هیڅ هم پیدا نه کړ، او په افغانستان یې په دې نوم باندې عمله وکړله او تیری وکړه چې دلته تروریستان دي، نه یې هغه تروریست دلته پیدا کړ او نه د افغانستان په دې تجاوز کړی او نه افغانستان یو متجاوز هیواد دی. دا یو وضاحت میکنم. بله آقای، شاید میشه برام بگوین که چطور امکان دارد که دیگر خارجی ها به خصوص آمریکایی ها در افغانستان دست به چنین اعمال وحشیانه نزنند؟ بسیار کوتاه. زه به دغه ویم چې که خارجیان غواړي چې دلته پاتې شي او خپل غمیات چې ښودلی دی هغې کې اوزي او دلته د افغانستان سره خپل روابط پاتې شي، باید افغانان امریکایان خپله ځان اصلاح کړي او خپله. آیا چنین چیزی امکان دارد؟ و آخر با در نظر داشته 10 سال تجربه که ما شما از حضور اینها در افغانستان داریم، تر کوم ځای چې دغه سي حوادث شوې دي په شینډن کې او په قندوز کې او په شینوارو کې او په نورو ځایونو کې یا په قندار کې چې وشو، تر اوسه پورې امریکایانو په دې باندې دې ته اعتنا ونه کړه. تشکر. او به ګورو چې د دې نه پس څه کوي. آقا یعقوب، چه فکر میکنید؟ آیا این عسکر مجازات خواهد شد و آخر با در نظر داشته حرف هایی که مقامات امریکایی درباره قرآن سوزی زده بودن، آنها گفتن که ما یه اساکر را مجازات میکنیم اما هویتشان را افشا نمیکنیم و علنی هم مجازات نمیکنیم و مطابق قوانین کشور خود مجازات میکنیم. باز هم فکر میکنید که آیا عسکری که متهم به کشته شدن یا بالاخره مجرم شده 16 هموطن بیگناه ما را در قندار کشته و ده ها تن دیگر زخمی کرده، آیا عسکر مجازات خواهد شد و یا خیر؟ بله، زه باور لرم چې دغه پیښو د غبرګونونو ته په کتو سره دا سرتیری باید سزا وویني، او که یې ونه ویني دا به د دوی ډیره بې اعتنایي او هغه ډیره بې رحمي وي د افغانانو په وړاندې. خو زه داسې هم وایم چې جګړه هم قوانین لري، حتی په جګړه کې داسې ویل شوي دي چې وایي غلیم ته هم درناوی وکړه. دا دا خو نه غنیمان وو، نه د دوی مخالفین وو، نه له دوی سره په جګړه کې وو. ان هغه کسان چې په مخامخ جګړه کې نیول کیږي ژوندي، د هغو د وزن حق څوک نه لري. په تیره بیا خو د ملکي بې ګناه وګړو، زه باور لرم چې د دوی ضمیر به هم دا اجازه ورنه کړي، د دوی قانون به هم دا اجازه ورنه کړي چې دغه ډول عمل بې سزا پاتې شي. آقای ترسن عزیز، شما چطور امکان دارد که دیگر خارجی ها به خصوص امریکایی ها که در افغانستان هستند و حضور نظامی دارند، اینها دیگر دست به همچو اعمال وحشیانه نزنند؟ تا زمانی که چنین حکومتی که موجود هست و آقای کرزی در از قرار داره، چنین جنایت ها صورت میپذیره و هیچ کس مانع نمیشه. یعنی دولت مردم افغانستان تا 2 سال دیگر باز هم قربانی همچو حادثات شود؟ بیخی مطمئن باشین که خب مگر چه انتظار از ایره ندارم، مردم ما انتظار نخواد کشیدن و تجربه کشورهای عربی را دارن، شاید به جاده ها بریزن امو رقمی که به پای صندوقهای رای رفتن اعتماد کردن بالای رئیس جمهور، امو رقم میرن سلب رای هم میکنن و در پالوی ازی
ما آرزو داریم که مردم افغانستان با امی نخبه های خود، نه ای که یک تعداد دیگه به نام نمی فهمم رهبر و لیدر و کسایی که تا حکنون تای 30 سالی مردم ما را فریب دادن و مردم ما به قتل رسیدن، در جستجوی چهره های جدید و انسان های دلسوز و مردم دوست باشد. تشکر باشن. مهمانان گرامی، هر یک مولوی، شهزاده شهداز و ولیچی جرگه و شورای عالی سال، عاشق الله یعقوب ژورنالیست و محمد حکیم ترسان تحلیلگر مسائل سیاسی، از حضورتان در برنامه. بینندگان محترم تشکر از شما، هم تا برنامه بعد شما را به الله یکتا می سپارم.